پرون چې کله دلته اعلان وسو چې روزه نه د طالبانو، نو ما خپل ځان سره علمي داغه کړی وله چې نه طالبانو قانون داسې ده چې یو وطن کې روزه سوله او دا خبر نور اسلامي وطن ته راغی، متواتر را نقل سو طالبانو، متواتر را نقل سو. هلته په حرم مکی کې تراویح روانې وي، دا تراوو مسئله دلته افغانستان ته متواتر، بیا قضا ته ضرورت نسته طالبانو، بیا به ته عمل په تواتر کې که قاضي دی چې فیصله کړي که نه کړي ته به روزه نیسي. نو کله چې پرون د حالت راغی زه دومره سخت خفه سوم طالبانو، دومره مې سخته خوا بده وکنه، د شرم نه مې واټساپ نه کته، ځکه د ما سره خو د دنیا مسلمانانو مثلا کار ده، ایران نه، اروپا نه، پاکستان نه، موږ څنګه وکړو روزه ونیسو که یې ونه نیسو؟ نو نه مې ورته ویلی سو چې ویې نیسئ، نه مې ورته ویلی سو چې مې نیسئ. نو خصوصي ملګرو به چې راته ویلي دومره به مې ورته ولیکل موږ خپل کور کې روزه نیسو، او تاسې ته مې اراده وه چې خبر درته راولېږم. زه مطالعې نه راخلاص وم، بیا مې شامي راواخیستله، ومې کتله همدغه مسله، ښه مې وکتله، مې غلط سوی نه مخکې راته معلومه وله، بیا مې وکتله. نو چې کوټې ته راغللم نو مرکز کې ملګری، یو ملګری ویده و، نور ملګري مدرسې ته راغلي ول، مې چې زه ورته ووایم. نو کور کې مې ټولو ته ویلي ملګرو ته چې روزه ده. سهار چې راجګ سوم مانځه ته، نو هغه د امارت یو غټ مشر یو هغه رالیږلی و چې یعنې روزه ده، بیا وروسته 1 بجه کې میوند کې لیدلې. نو ما لږ داسې تونده خبره ورته وکړل، ما ورته ویلې یو ټکي ته مو فکر وي، سیاست مونږ باید د دین قرباني نه کړو. دا چې اوس موږ دلته د بل چا سره په هغه کې راګیر سوي طالبانو باید څوک یې قرباني نه سي، دین یې قرباني نه سي. سیاست کوو دا د اسلام یوه شعبه ده، دین به یې نه قرباني کېږي. نن ماته د قندهار نه یو عالم خبرې رالیږلې ویلې، ګیله یې کړې وه راسره غږېده. نو په دې ګیله راته کړې وه طالبانو چې څومره انسانانو په افغانستان کې پرون روزه خوړلې ده. بیا دا ټوکم کړی و، قندهار کې وي عادت دا ده چې څنګه سړی راجیګ سي، دا هلته عادت دا ده، مخکې سړی ګشت ته ځي اول نسوار اچوي وایي، دا د موږ د قندهار لوی قندهار دا بیخي عادت ته. نو څومره خلکو روزه وخوړله، 1 بجه باندې و سړی اعلان کوي. نو طالبانو باید موږ دین د چا قرباني نه کړو، د سیاست قرباني نه کړو. دې مسله کې طالبانو دوی سیاست کوه هم تر خراب سو، هر څه خراب سول که نه، پوس خو پټېږي نه، ټوله دنیا وغږېدله، خوند یې ونه کړو طالبانو. نن ورځ هم د دوی هغه نه وله اصل کې، نن 13 د رمضان ده، سبا چهارشنبه اصلي هغه وله. عمره خو طالبانو یې وایي چې موږ حکومت کوو باید علمي وکړو، داسې علمي کمیټه ورته راولو که نه چې سم کار برابر سي. الله دې موږ په حال باندې رحم وکړي. داسې د طالبانو د ویان خبرې نشر دي، او چې دوشنبې په ورځ خو بالکل روزه نه ده، سې شنبې په موږ خبر درکو که نه د چهارشنبې په ورځ ده، خبرې نشر دي طالبانو. دومره لیونتوب ولې نو موږ دا دومره خلک چې دي دا موږ واښه خورو، داسې نه کوو طالبانو. موږ د خپلې کورنۍ د ټولې غټې کورنۍ یو ګروپ هلته یو مولي صاحب غوښتنه کړې چې اوس موږ څه وکړو چې دا اعلان وسي، وایي نیسو که یې ونه نیسو. نو ټول غږېدل، ما هم ځان ور شریک کړم، شامي دلته صریح داسې وایي ته دا خبر متواتر راغی افغانستان ته، راغی که نه ټوله میډیا پې وغږېدله چې دغه وطنو کې سپوږمۍ لید، متواتر دا خبر راغی. ما ورته ویلي نیسو یې، بعضو ویلي چې نه ته وایه مه ځکه به یې تا خبر ټوله نه جنجال نه جوړومه، خو مونږ تاسې دا کورنۍ کې خپل منځ کې خو دا ملګرو ته خو به وایو چې وایي نیسو، کور کې خدای شرعي او مسؤلیت هلته وایي چې تواتر راغی، یا قضا ته نسته په ما روزه فرض ده، که زه اوس وایم نه نیسم هلته به د هغه خبر دا خو بیا نه کېږي.